بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. دا ډاکټر آصف کلینیک ته بخیر راغلی تاسو. مونږ باندې ډېر تنقید کیږي چې مونږ صرف اردو وایو او بل ژبه نه راځي. نو دا داسې نه ده، خو مونږ داسې ژبه ویل غواړو چې کوم هغه نشته دي. بهرحال نن مونږ غواړو چې زموږ ډېر د هیر ټرانسپلانټ کلاینټ دی، یاسر صاحب، محمد یاسر، د یو کې ریزیډنټ دی، لکه نیمچا نیم د دیزی دی، نیم د یو کې دی، پښتون دی. مونږ هیر ٹرانسپلانٹ کړو او دې دې زړه خوشاله او دې دې زړه ډاینامیک پیشنټ ته خبر وته لو کوم دې زړه تکړه دی او څو کې دوه نه کانټیننټس ګوري نو موږ دې د ریویو کې دې شي تاسو ته زیات فندر کی او تاسو د سر زیات ریلیټ کړی شي. نو راځي ګورو چې یاسر سے متصل وي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. یاسر سنگ جدلې، الحمدلله، ټیک ټاک پاکستان سے روان دي کمپیریټیو ٹو یو کے. سو فار سو گڈ. سو فار سو گڈ. گریٹ. زمو ویورز ته لګ سو ہے کنا لګ کله زمو تعریف نو دی کو ډیر بخې جنرلی واٹ ایور یو فیل اباؤٹ اس اباؤٹ دی ایمبینس دی ماحول اباؤٹ دی سرجری اور آؤٹ کمز نو کائنڈلی کتا سو لګ دی تو وے شور. سو فرسٹ اف ال تو بدای غوړم چې مطلب یو هیپ کلاین کې زیم دوباره پرابلم چیک اپ د پارا ما سرجری کړی وو په مارچ کې بیک 2021 ما کولا بیسیکلی په ترکی کې خو بیا ما ته دا چې شاسه پرفرنس چا را کو او زرا له ما بس سټ اپ کو ټول زو خوشالم. مین ریزن چې شاسه چې ما سلیکټ کو دا دا و چې ما خپل ریسرچ کړو ز خپل بیسیکلی زیات چاته نه شم سم راسته ما خپل فل ریسرچ کړو. مین شی چې په کیو هغه دا چې شاسه په او ټی کې په هسپټل کې سره پروسیجرز کوي نور ڈاکٹرز پتہ ہو گورے دیر مطلب دیر برینڈڈ بے ویڈی نمونے بے وی آغا پا مطلب کلینکونے نمولی بیا ہو بھی کیسے بھی پلازو کی دی پلازو کی دی اگزیکٹلی لکا کہ او ٹی کی کا سم اصل رہا شی سا اب مطلب اونچ نچ رہا شی نو بیک اپ آگو سرے نشتا نو مین ریزن داو چی ماں سے شاہ سر تاسو سرے کرے ہوئے پا پروسیجر دیر مہربانی یو دو کوئسچنز جواب ہم زنگو دی آڈیوز کا ذرکی یو په پین باندې ځکه چې په درد سره ډېر خپه کیږي رسپنه برابر تلګي یو خو زموږ د کتونکو ته دا وایي چې پین څومره تاسو فیل کوئ لکه ډیورینګ سرجری بیفور افټر او د په ریټینګ باندې چې راته تاسو نور هې ټرانسپلانټ کوم کتلې دي لکه پیشنټ سره فرندز دې کتلې نو په دې دوه پوینټس لکه زموږ باندې چې تاسو په پین باندې څه کمنټ تاسو په آوټکم باندې څه کمنټ. اوکې سو پین 0% ډایرکټ سرچ نه شي اور 24 آورز دوبارہ اسف شاہ سے دی کلینک کے نشور کڑے کی گئی 24 آورز اور کم چھ ہیئر ٹرانسپلانٹ پروسیجر دے اوی پین تقریبا 8 گھنٹے پوری ہوئی نو بائی دی ٹائم چھ ستان نشو کوزی گی نو اگا زخم خپل ٹھیک شوی نو پین زیرو بالکل 0% ہے پین کو بھی خی نشتا او بل آؤٹ کم چھ کم دے نو ما ریسنٹلی جسٹ ڈیڈ فور یسٹرڈے جو رزی مخ کی خبر ادا چما ڈاکٹر نو نالم خبر نہ یو ڈاکٹر اور ڈیر فیمس کستے تا کلائنٹ کو تو کلائنٹ مو کو تو تا بس سیشن کڑی دی اس ریزلٹ از زیرو دے اگے یختا برنخ کا طرف تے گمن جائے اینڈ فائنلی ہی ڈیسائیڈڈ چیز ترکی دا زم ترکی کے کوما دا ٹو ڈیسیڈی بیا کینا سو ما گائیڈ کو چے ٹرول دس نیو تے تے غلطی تے وی نو آؤٹ کم زما بتاو استخکاری پریویس پکچر با دا دلان دے لگی لگی اتی تاسو سر پریویس پکچرز کنٹینیوسلی کتے شی تا ہر پروفائل ویو کے اپر لوور ٹو ویوز کے ٹیکچر. تھینک یو ویری مچ زبوس پن ویورز کا داوے نو ورما چے بنیادی خبر چے دا اگر لگا وی کین ناٹ پلے گاڈ رائٹ وی ار ناٹ گاڈز ان کو ہوتے پاک سے مقابلہ نہیں شکو لے واٹ وی کین ڈو از ٹو گفن ہارڈ ورک فل اوکو سمجھ دا پیشنٹ رائٹ جوڑی گی چتے چارج کیں پریمیم بیا غلط سروس پر پریمیم ورکے ٹھیک شو د چڑو پرنٹ بادام نے شکی دے تو بادام پر پرنٹ بچانے نہیں کی. سو دس از اور موٹو وی چارج وی نو وی چارج مور دین دی مارکیٹ وی تم پتہ دا خود نو ٹرائی بیا کو صرف دے دا پر اس واسطے پریمیم سروس کرا شی. آئی ہوپ سٹاس دا ویڈیو خوش ہے شو کہ سٹاس خوش شو مہربانی کوئی لائک کی زمر چینل سبسکرائب کی پر فرینڈز سے شیئر کی اور کس کوسچنز یو نو لاند دی کمنٹس کی فون نمبرز تو لگتا بس کولی شی. ڈیر مہربانی. اللہ حافظ.